الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، دل سبحانه وتعالى وتوفيق سرى او دا غب مرسته ننبا دا دي مبارك كتاب شرح شروكو جاغيت ولكي الاربعون النووية اغسل ويخ حديثنا جاغا امام نووي رحمه الله رجم كليلي دا خبر یاد کی چې اهل علم علماء کرام په هر فن کې مختصر کتابونه لیکلي چې هغه بنیادی اساسی قاعده بنیادی د دې لپاره چې څوک دین زده کول غواړي چه اغوی تا اسانش سوک دا اللہ پا دین زند پوه کول واری نو چه اغوی پی پوهش دستی خو که دینشی چه ایک دم دیو سڑے پا دین زند ازدکول واری و غٹی مرحلی تی دیو آوری وسیو سڑے دے دا علم دی ازدکول و شوق را پیدا شو دا ولی ورزینا بغٹو کتابونو کی لگیا دے دا حدیث و دا تفسیر و دا عقیده نو دی پی نیشی پویده واغ مقصد تا نیشی رسیده نو زکا اهل علمو مختصر کتابونه لیکلی دی پا هر فن که چی اغا بنیادی اغا اساسی پا هر فن که دیسی کتابونشتی او پا دغا فنونو که یا پا دغا قسم کتابونو که پا دغا قسم کتابونو کی یو کتاب داری چی دیتا ولیکی الاربعون النووی سلوی حدیثون چی امام نووی رحمه اللہ رولی دا سلوی حدیثون دیر لگ دی پا عدد کی سلوی اقصدی اس نری صرف سلوی حدیث اوڑو کون تک کتاب مختصر پا جیب کی مرازی زکا دا بریدی تاسو کم چی اہل علمی او طالبان دین اگوی تا پتا چی دا دیسی اوڑکا اوڑکا کتابم چاپ کی چاگر جیب کی رازی نو دا سلویخ حدیثونا صرف سلویخ اگولی روڑی دی دا سلویخ صرف پا دیر جمع کردی دی چی یو خود دا بنیادی حدیثونا دی ہر مسئلہ بگرا گیر دا عقیدی پا باب کے بنیادی حدیث منزه پا باب که زکاة، جهاد، اذکار او نور مسئله نو دیت لی سوک پا دی نظر نگوری چی سلویخ حدیثونه دی بس نا دا سلویخ حدیثونه بنیادی حدیثونه دی بنیادی دا سبیواو را انشاءالله پر روان درسونو کی دا هر حدیث لاندی دیری مسئله رازی دا حدیث یو قایده دا یو بنیاد دی بتلان دیری مسئله روزی اصل کی دا فائدہ یا دا کئی مگوی چی دی کتاب کی احکام آداب اخلاق طول لگلی دی پکی اصل کی امام نووی رحمه اللہ دا کتاب پورا کڑے دے دا آگا چا ابن الصلاح رحمه اللہ یو مشہور علم تیر شوئے دے شپک سوا دریس الوی خجری کی وفات شوئے دے ابن الصلاح دیو کتاب کی شپگیش حدیثوں میں رجمع کریو شپگیش نو دا امام نووی رحمه اللہ را گئے وغی پورے کرو دو سلویخ کرو او دیتا خوی سلویخ حدیثوں میں اربعون او دو سلویخ دیو دا عربو دا عدد تے چی دوی
په دې سیستم کې هغه عدد نه ذکر کوي لکه مثال کې سلویخ ته یو سلویخ دوه سلویخ درې سلویخ دې ته هم دوی سلویخ وایي پنځه پنځوس څلور پنځوس کسر نه راولي نو بیا پنځوس ذکر کوي ده د عربو عدد ته دا زموږ په جیبه کې هم دیسي یره وایي سلویخ کسان ناغلي وو هغه دوه سلویخ یې په هغه تفصیل نه ذکر کوي چې دوه سلویخ او یو سلویخ سلویخ راغلي وو پنځوس راغلي وو شپېته راغلي دې لپاره چې کسر رانه شي نو امام نووي رحمه الله راولګېدو د ابن صلاح رحمه الله هغه شپږویشت حدیثونو سره نور زیات کړو نو څه یې کړو دوه څلوېښت یې کړو بیا ابن رجب رحمه الله امام ابن رجب رحمه الله چې دې کتاب شرح هم کړی دی څلوېښت حدیثونو هغه راولګېدو اته یې ورته نور یو ځای کړو نو څه شو پنځوس حدیثونه شو او دا پنځوس حدیثونه ټول بنیادي حدیثونه دي ټول نو موږ به انشاءالله په دې مبارکه سلسله کې دغه پنځوس واړه حدیثونه ټول ذکر کوو دوه څلوېښت ته پورې امام نووي رحمه الله رسولي او بیا ابن رجب رحمه الله پنځوسو پورې رسولي نو موږ به هغه پنځوس حدیثونه ټول ذکر کوو بإذن الله سبحانه وتعالى او دې کې څه شک نشته چې دا به زموږ نه ډېر وخت اخلي او زمونږ دا مقصد نه دی چې یو کتاب زر ختم کو او خبرې ډېرې وکړو مقصد زمونږ دا دی چې زه او تاسو موږ ټول د الله په دین باندې پوه شو په دې پوه شو چې الله موږ ته څه وایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم موږ ته په دې حدیثونو کې څه وایي زمونږ دا مقصد دی دې څلوېښت حدیثونو کې ته په پنځو باندې پوه شوې هم لویه خبره ده په دوو پوه شو هم لویه خبره ده په دې حدیثونو یادولو مثاني اکثر د دین طالبان چې کوم وي چې کومو شوق یې دې سره چې الله چې غټ علما جوړ کړي هغوی ته دا زباني یادي څلوېښت حدیثونه یادول څه ګران خو نه دي نو کومو ملګرو چې شوق دی یو خو دا کتاب هر ځای کې میلاویږي اربعونه نووي چې کتاب وسری او بیا دین یو حدیث یادول هیڅ خبر نه که په یو حدیث باندې دوه ورځې درې څلور ابتدي ولګي په میاشت کې څلور حدیثونه یادوه په میاشت کې څلور حدیثونه او ماته ورسه دا وایي چې دا حدیثونه بنیادي حدیثونه دي دا حدیثونه څه دي بنیادي حدیثونه دي نو چې یو سړي ته دا حدیثونه یاد شي زباني نو ده ته غټ د دین هغه بنیادي مسایل یې ورته معلومه شوې ځکه کوشش پکار دی او بار بار زه دې ملګرو ته دا خبره کوم موږ سره اکثر داسې ملګري هم کښېني چې عمر یې زیات یا سپینګیري د دې علم د طلب کولو دپاره دا خبره غلطه ده چې زما نه وختلی علم او دین زده کول د الله بندګي ده او د بندګۍ دپاره وخت داسې نه وي چې بس دومره وخت بندګي د الله وکړه او بیا نوره ختمه شوه واعبد ربك حتى ياتيك اليقين دغه بل رب بندگی کو چې مرګ راشي داغه وخت پورې کوه نو بندگی کې دنه د علم یز د کولم دي دین یز د کولم دي کړه نو دا خبره غلط ده چې زمانه وخت لري چرته چا ونه وي چې دنیوي کارونو کې زمانه وخت لري د موږ د شلې شپین کړي دي ملای د سټی ټشي ویلې چې د ګرځېدو نه وي او په دې پردي ملک پراته او بچي او نوسي او کړوسي هر څه پرې خو دي پیسي ګټي خدا نه وي زمانه وخت لري او چې کله د دین خبر راشي بیا ځنه وخت لري او چې کله د دین خبر راشي بیا د جبه پیړه شي کله چې دین وخت راشي د زما دماغ کار نه کوي زما حافظه کمزوري شي د صحابه کرامو چې کله اسلام قبول کو ای د ټول ځوانان نه ټول ځوانان نو ک خو مشران به کیو دا غینه بعد هغوی دین زده کړي ابو هريره رضی الله عنه وګوره راغی اسلام قبول کو د غزوه خیبر په کال باندې او د هغې نه بعد د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره تقریبا څلور کاله تیر کړي دي یا درې یا څه د پاسه درې په دې دومره لږ وخت کې د هغه نه دومره لوی انسان جوړ شوی دی او هغه دا نه دي وایي چې زما دماغ کار نه کوي یا زما نه وخت لی دین دپاره داسې محدود وخت نه وي چې بس ته دینداري یو کال کوه بیا مه کوه
لس کال عمر پوری کو بیا مکو شلو پوری کو بیا مکو نه دا خدای الله بندگی ده او خصوصا ځوانان دی بازو ته ده د ځوانان ټکه ویلو ما ته خنه کوي وایو د مجبورین ځوانان ورته وایو تاسو اوس د امام نووي رحمه الله زه مختصر سیرت ته اوسته بیان کوم چې ځوانان څنګه یي هر کتاب چې سړی شروع کوي نو اول هغه کس پیژنده غواړي چې د کتاب لیکلی یا یې راجمع کړی امام نووي رحمه الله دیسې مشهور دی بس نووي خو د ده مختصر سیرت به ذکر کړو زه مکمل تفصیلي سیرت له نظم هسې چې صرف د ملګري لږ وپېژني مونږ کتاب وایو نو چې سره څه خو یې پېژنو که نه که نه څه خیال دی امام نووي رحمه الله د دین په امامانو کې لوی امام دی الحافظ الامام نن سبا بازو د دې امام ټکي نم ګپ جوړ کړی هر چا نوم سره امام لګوه او زموږ په ملک کې خو دا القابه دومره ارزان میلاویږي دومره ارزان چې تپوس یې مه کوه شیخ الاسلام خو شیخ الاسلام لوی لقب دی دی به چې کوم ملا سره محبت هغه ته شیخ الاسلام وایي او فقیه العصر مجتهد الدهر امام الزمان د زماني امام او بيدال قبط عام دي شيخ العرب والعجم او شيخ الحديث شيخ القرآن شيخ التفسير مجتهد لذيذ البيان فصيح اللسان قاطع بدعت او شرك او مناظر اسلام او وكيل اسلام وكيل احناف مناظر احناف او دایو بدا پر پڑا چلسو خانی نشوڑے لسو خانی نشوڑے لسو خان او بے پاخرے کے وصرولی کی شیخ الکل دا ہر شی شیخ دا زمان پا دی عجمو کی او بے زمان پا دی ملکونو کی داڑی لوی عدد تیدا القابات لگول چی کم سڑے سلفی سلفی او دو سلفو بمنحج روانی نو دو دی القابات انو بزاد لری ساتی تی دو علیم قدر کیا ہم شیخ سے بوت ہوا ہے او دوم رگرد القابات چی امام او دو امام لوی ٹکے دے یا شیخ الاسلام او یا وکیل اسلام تو اسلام وکالت کی دی القاباتو نزان ساتل بکار دی او دا داگه چا دا پاری چی سوک دی حق داری چی سوک دی حق داری زکر بودی بنا اهل حق علماء خبکی چیزا موک دی نمسر با دا القابات نلگو پا دی اقل گور دا سعودی رب دا علماء دی دومر لوی علماء دی چی دا علم گرونه دی او دا علم پتو خود دی نلگی چی پا دنیا کی دیسی علم نیشتی چی دا غبا مکتبه کی ردوی کتابونا نی پراتا دیو دلیل خو ما تیو علمو خواهی لیکن انسا ما شیخ صالح الفوزان حفظه اللہ دا لوی علم دی و عالمی علم دی رسول دی رب ستخل حیط کبار العلماء کم غد علم من لیکی او سبینگیریم دی و مشروم دی دا نمسر نا شیخ القرآن نشيخ الحديث نمناظر اسلام نوكيل اسلام نمفتي اعظم او نمفتي سيب او نشيخ الكل او نشيخ العرب والعجم ايش وسلم نسيزيات نزلت وسوي لك فضيلة الشيخ او ده فضيلة الشيخ تتم زي قيني ويما موقف الشيخ سمسر الحمد لله ناس يدرسونوكي ودي فضيلة الشيخ تكي ما نمغاكبكي نيغوالي او خلق خوی وطوی زکی چی کم سڑی نگواری خلق وطوی لوی لوی علماء دی یدی زیر مفتی سیب تو گور ودی سر کم القاباتی سیب دقی چی سو در مفتی بی شیخ صالح الحیدان تو گور شیخ صالح ابن عثیمین رحمه اللہ بس سیما نسر امام فقیه فقیه العصر وطوی المجتهد
دا غير نمسر دانيشتي شيخ ابن باز رحمه الله تقول امام وتبازو ويلي وإذا امام ودخبل الزماني او غير دا نمونه نخو قولو نيدا نمسر دارازي او زمان غابولو كي خسكي دار بي تكي بنيشي ويل ولا باس بكي مناظره كي وتويلي شوي دي جتا دا عبارت هوا دار بي دا اغير عبارت دا ويلي او دا نمسر دمر القابات دي دمر القابات چی نهر سڑی در القابات و چی تولی منش دور القابات دی او غیر عربی در کتابی و جمله نیشی ویده خبرمی دی پر رواق استا چی ردی القابات و خپل خلق دی چی کم دی حق دی اس امام نووی منگوائی نووی سوک دی لید امت پا امامانو کی دی نو الامام الحافظ شیخ الاسلام لقب دي محي الدين دي لقب دي محي الدين سمعنا الدين رجون دون كي چه دين رجون دي كده ما تبدا چه دين خزمت دي كده دا دا لقب او دا خواخ نو باق زمانه كي دا القابات دا كم دور كي چه دا امام نووي رحمه الله باق زمانه كي دا القابات مشهور دي علماء سر بيلا قول نو دتا محي الدين ويلا كي دو دين رجوان دي كده را تازه كده دا صحيح خبره دين رجوان دي كده دا قرآن و دا حدیث دا سي خزمت دي كده دا جنسان و تا حیرانش نو دا دا نو خواخ محي الدين ابو زكريا دا كنيت ته ابو زكريا دا كنيته او زكريا نشتي بچي نشتي او بچي بدي نشتي زكي جي وادي نشتي نو امام نووي رحمه الله باغ بازو علماء كده جي وادي نده كده او دا دا مصروفيات دا لاسا دا نشي اغا دا ويلي جي وادي نكولي و عبادت تا و تاسوب مكولي نا نا و بخبل اغا دومر مصروفه و چیو پیرتی دیتا پوششیو وی انہو سئلا لیم لم تتزوج تاو دولی ندیکڑا وی نسیت وی مانی یرشوی اندی علم کیاو پا دیکی دور مصروب شیم چی زیر میں آگا طرف تتلیم نای چی وادکو الگواری بیاو تا موقع ندا ملو شوی زکی جی با کم عمر کی وفات شوی خوابو زکریہ کنیت تے او دا عربو دا عدد تے چی دوی کنیت استمالي اگر كبچي ني لكن عائشة رضي الله عنها كنيت سو أم عبد الله أم عبد الله هو عبد الله نو هو دا كنيت دا غير بار پیغمبر صلى الله عليه وسلم يخوده نو دا جائز دي او دا صحابة كرام دا طريقه دا كنيتنا او باوكي معروف پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ما شمتم وی لگا انس بن مالک رضی اللہ عنہ رورت و ابو عمیر وی ابو زکریہ یحییٰ دا دخبل نم دے ابن شرف ابن مری ابن حسن ابن حسین ابن محمد ابن جمعہ ابن حزام النووی النووي النووي وتولوي دا یو کلی تے نسبت تے چی پائی کی دے پیدا شوی دے او غیتوی نوا دا کلی نم سرے نوا نو ذکر دے تولی کی گی النووی او دیکھ چی علیف راولیم سیدے النووی و دا مسیدے خو مشہور دے النووی او دا پا سوریا کی والا قد حوران التا ديو كيلي نوم دي امام نووي رحمه الله محرم بميشكي پيدا شوه دي شپك سوا يو درش کال ده هجره شپك سوا يو درشم کالو دنن سو سوا کال مخي اتا سوا او يا اتا سوا اتسو يولس سنگ دا اتسو دولس شپک سو نوو سو امنا
نتشود سو بيل السوار للسوا سلويخ كالا سلور سو سلويخ كالا داشو أو سلور سو كالا داغزي نوالا نسوشو ها؟ أتسوي أولس؟ أتسوي أولس كالش أتسوي أولس كالا مخكي دي بلا شيو أو بدك كيلي كي بلا شيو جاكيت النواوي مور بلاري دير نيكامل خلقو او دا خبره موږ بر بر ذکر کو چې کله تخم برابری او مشران دینداری او اصل بنیاد دینداری نو اکثر دي چې بچیم دینداری او چې مور پر جاهلای نه نو اکثر بچیم جاهلای نه مور بر مور پر دنیا داری اکثر بچیم دنیا داری نو خوش قسمتی دا و چې بدی شي کور کې پیدا شو چې مور پر سو دیندارو در انسان خوش قسمتی چې دې په دې کور کې سترګې وغړي چې هغه کور دیندار وي کله چې لس کاله عمر ته ورسېدو نو قرآن یادول د فقه کتابونه بعضو علماو سره به یې وي د دغه وخت نه علم شروع کړو ځکه ما تاسو سره کیسه مخکې وی چې دا کوم نام نهاد ځوانان چې موږ سره ناستې جلیده پته ولګي لس کاله په عمر کې به دا علم کوو د علماء سره به کیناستو نو په دغه کلي باندې په دغه ټیم کې یو عالم تیر شو چې هغه ته ویل کیږي یاسین ابن یوسف المراکشی رحمه الله هغه ولیدي چې ماشومانان ډېر شي لګې دي لوبې کوي د یو سره لوبې نه کوي د دکه د یحیی ابو زکریا رحمه الله امام نووي هغه لوبې نه کولې او دا ماشومانان به په زور زبردستي لوبی که چی تراشه مونگ چه لوبی کو اگه جایدی دا گوی نه جایدی و دا گوی نه تختی چیز لوبی نکو او بزن لکه نستی اوزی که قرآن وی دا ده وولو کهو این رلسو کارو بگمر که ما شما نام سر به لوبی نکو ری نو دا علیم چی کمو و شیخ یاسین اگه لر داده با پلار پسی او پلار تیو دا دوی پلار شرف نمده پا اگه بسی وره گه چیره دسته دا زوی گوره الله به ډېر یو قیمتي انسان جوړی نو ته د ده طرف ته پام کا او د ده خیال وکا ده باندې علم وکړه دنه الله لوی سړی جوړی بس پلار په محنت شروع کړو دمشق ته بوتو هلته په مدرسه کې داخل کو المدرسة الرواحیه ډېر وخته پورې امام نووي رحمه الله په هغې کې و کوم چې هلته مشهور جومات ته مسجد اوموي د هغې سره خوا کې ده او بیا د پلار سره حج لالاړ دا ځینه واپس راغی دمشق ته او بیا د علماو سره کیناستو او دا درته ویم ګوره د دې ته به تاسو حیران شي د امام نووي رحمه الله شاګرد دی الامام ابن عطار رحمه الله هغه وایي دا د امام نووي شاګرد دی وایي زما دې شیخ ما ته پخپله دا خبره کړې وه یعنی امام نووي چې زه به په یو ورځ کې دولس درسونو له تلم په یو ورځ کې څو درسونو له دولس یو سړي دته ووایي دولس منټه کښېنه زه ستړی یم او زه نیشم او دولس درسونه صرف د علماو سره بیا د دې نه علاوه د ده خپله مطالعه لیکل یادول دا جدا مسله ده تری سوی چه هر درس گینته ده نسو گینتی شو دولس گینتی دسیب ده علماء سرکینی بلگین بعد با کور کی یاد اول او لیکل او مطالعه ده به جدا مسئله ده نو دسی شوق ده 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 علم ده ازده کولو سرا نو بس بیا پلار پریخو ده علماء تا وقف کو شپاور از بده علماء سر ناسو خصوصا ده دمشق چه که معقط علماء نغوی سر بده ناسو بدنی صفاتی دیسی رازی چه ده رنگ نه غنم رنگه و او دیر گنه گیره و گیره دیر گنه و او نه دنگو نه چیتو او دیر محیب سر و محیب ده چه دیر حیبتی و رو بیو او دیر خبری به نکوله اکثر بغل ناسو یو غټ صفت پکې دا و چې حق به بیانو د چا د ملامتیانو به د سره نه هېرېدو
ذكر الله سبحانه وتعالى لو شد مقام وركلتي او دير زاهد او عابد انسانو دو غربت جون بيتيرو او الدنيا سر بالكل نلاقيتها بالكل الدنيا سر نلاقيتها يعني الدنيا سر دمر نلاقيتها جوادم نلاقيتها الدنيا ترمت التوجه نتلا طول التوجه يصرف دين توا او دي علم توا او دي علم خورولو توا ارچا تبه نصیحت کو دی بچاینو تبه مخاتون لی گل دی خواله بتو اغه تبه نصیحتونه کول عوام تبه مکول علماء تبه مکول ټول بس بلګی دیلو او دومره یعنی زاهد سره او دنیا نه لري په سیرت کې راځي چې پشپا ورز کې صرف یو پر بیر وړي خورا پشپا ورز کې امام نووي رحم الله به یو پر وړي خورا او ځکه دا فائدہ ما تو سمخ کی ذکر کردے ہوا چی دوڑی کم سڑے لگا ہوری نو بدنی سی بدنی کم زوری چاکی او دلشان کم سڑے چی خوب لگ گئی ادم بدن چاکی نو منگے دم روک رو چی رسا غستو زیب گی نئی بیا بازوی وی نورمی مزلکی خوگا خونم اسلی شو ذہنیم خراب شی میدیم خرابش توجیم خرابشی طولا نزکا دا یاد ساتا دا نبوی نسیتونه دی دی خبرو تا حدیثونه کم اشاره شوی او عام و علماء دا فایدی بین کردی روغ بدن که گواری نو دو خبرو بڑی احتمام که یو با خوب لکه او بل دوڑی بلگا خوری دوڑی بلگا خوری زکا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کی سوی دری مئیسه دسه ده پاره دسه ده پاره و دری مئیسه و بو ده پاره و دری مئیسه ده خوراک ده پاره دری ایسه که به تقسیم که نیچه یو ایسه ده ده و بو شی بله ایسه ده دوده شی او ده دری مئیسه پریده ده ساق سو ده پاره میده با دی رو گئی چی میده دی رو گئی نو بدن با دی رو گئی چی بدن دی رو گئی نو ده اللہ بندگی باو که دین بمیزده که عبادت بموکی اللہ تا بنیزدهش در ساده جون امام نووی رحمه اللہ تیر کرده دقا مدرسه که تو جون تیر کرده اکثر مدرسه الرواحیه دا پا دمشقی و مور بولال تا کپڑی را لگلی کور تا بندره تو او پلار بولا خوراک را ولو دا کور هر ورز دیسی چی کنه تا دا بچین علیم جوڑه دیسی وقف که به دین تا باز رایشی قاری سے بروی کور ترازی سوئی قاری سے بروی چھت ترازی کور تا خسو مرو وقت سبق ہوئی یو نیم اگنٹی نیم اگنٹا خسو والا وی زمانگا اشپگ وانا ہوتا نیسی اشپگ والا یو قاری نیم اگنٹا کور تا بچی رازی دینا بطر سوئی چی شیخ الاسلام بطر یوڑی کی باخر اکی بچے با وقف کے مکمل دا اللہ دین تا دا وقف تے بچی دینی زدکو او منگ سر خلن سبا غم دائی چی چرتا دے دیسی تعلیم اوکڑی چی سبال بسی پکٹ پوست بانی نو تنخواہ بغٹ آلی نو زمان گو بیا زمان خیٹا بماری زمان خطول سوچ دے سر زوی چی پیدا شی دا اولی ورزین ددک سوچو نشتاٹ شی دے با کم جی کے سکول وی خواہ دے چی ڈاکٹر بی دے با انجینی دمر تنخواہ براوڑی خزی توی زی شکر دے چل کسی تمک دیس سوچ کو رہی چی اللہ بچی راکا نیک عمل بچی راکا چستا دین خادمانی اللہ بدل دین ام درکی اللہ بدل دنیا ام درکی ہر سا بدل اللہ درکی عزت بدل ام درکی دین بدل ام درکی دنیا بدل ام درکی ہر سا بدل درکی کچی تا بچے صرف یو انگلیش تینی ولی صرف تی انگلیش تینی ولی نو تا قیدخ ہے نو تا اللہ ہے نو تا پیغمبر ہے نو تا علم تری چ نو علمون پا دی نکی چی قاری سب کور تر روان دی ما خبر دی پر روان است پا دی علمون نکی او علم یوازی داری چی ناظر قرآن ہوئی بیا پا دی بانی زمان داخل اک دی مطایانو تا دیر خوش آره پروگرام بے کرده رایش پروگرام بے کرده سی چلی زمان زیو قرآن ختم کرده حتی سنگ زبانی ختم کرده ننوی ناظره ختم کرده اچی بسی برشی خزوی تا قرآن کمی سر ویلی نو ده خزینی چه قرآن وی و اکثر قرآنی سی غلطی نو ده بگیلا خیی چه قرآنی دوم رووی یعنی زه
ما تاسو ته خبره کړې و کنه زه په خپل یو سړی پیژنم تقریبا داسې عمر به 15-16 کاله وي د هغه ما ته پخپله ویلي زما داسې 15-16 کاله کېږي چې ما قرآن لاس کې نه راغستی او زه به ښه ګمان کوم زموږ سره چې دلته کم ناشي ټولو له به قرآن ورځي انشاءالله کوم چې مشران دي وګوره زه ډېر مشران داسې پیژنم چې قرآن نشي ویلی ویلی نه دی راغستی نه دی او که راغستی دی نو څنګه به چېرته چا خواله ورغلی چې زنانه پسې ورغلی کور ته هلته یې زده کړی یا کور ته قاري صاحب راغلی دی ولس 15 منټو له او بس خبره ختمه شوې پلار یې خوشحاله نه وایي دین خو وایي دین وایي وایي خو دین داسې وایي دا بچی څه کوي سهار 9 بجې ته دی سکول ته ورېږي له 12 بجې راشي او بیا ټیوشن او بیا یو شي او بیا بل شي او دین دپاره صرف لس منټه هغه چې کله یې طبیعت برابر وي هله که طبیعت یې برابر نه نو بیا پاتې دی نو که تاسو دا غواړئ چې له خپلو بچو نه لوی انسانان په صحیح معنو سره جوړ کړئ نو هغوی ته دین وښایئ ورب الکعبه ډېر سکون عزت هر څه به کېږي او دا بچی به د ټول عمر دواګانې کوي زمونږ چې لاس اوچتېږي زما خپل ځای دی چې لاس اوچتېږي دا ما په ځان باندې فرض عین کړي دي واجب دي په ما باندې چې کله والد صاحب ژوندی و والده ژوندی وه او کله چې هغوی وفات شو دا په ما لازم دي چې زه هغوی ته دعا کوم او زه به څنګه هغه مور پلار ته دعا نه کوم کوم مور پلار چې ماته الله ښوولی کوم مور پلار ماته پیغمبر ښوولی کوم مور پلار د لاسه الله ما له عزت را کړی دی ما له توفیق را کړی دی ما له ترقی را کړې ده دغه حقیقي مهین مور پلار دي په بچو باندې نو دا رزق ګوره یوازې په دنیوي سبقونو کې نه دی ګوره د دې علماو رزقونه ګوره د ټولو نه زیات پراخه دي ځکه ما تاسو ته زه په یو فلسفه ده اوس پورې پوه نه شو کومه فلسفه ده چې دې علم وکړي نو خوري بس ها د دې په مقابله کې وایي څه ما یو فلسفه به دا فلسفه ما وي یو وی چې دې سبق وي علم وکړي دې به خوري څه د دنیا دار دا وي او بیا چې خپلو مجلسونو کې کښېني وي رتوبه دا مولیان چې وي څومره خوراک کوي که نه نو زه اوس په دې فلسفه پوه نه شوم یو طرف ته وایي که دې علم شي خوري بس او بل طرف ته وایي مولیان ډېر خوراک کوي نو رزقم الحمد لله د علماو پراخی بچی ولم الله نیکمله ورکی عزتونه ولم الله ورکی درحت و د سکون جون ول الله ورکی او نه په دنیا پسې منډې وی نه په دنیا پسې زریلې دنیا پسې الله راولی نو کوشش کوئ دا مې دیس کې فائدې ته اوسه ذکر کړه چې امام نووي رحم الله مور پلار وقف کړی و دغه مدرسه کې به پروت مور به پسې داسې وخت په وخت جامې رالېږلې پلار به وله ډوډۍ راوړه او چرته هغوی دا سوچ نه دی کړی چې یاره زموږ د رزق به څه کوي رزق الله راکوي که نه ورې د کومو خلکو چې بچي نشته رزق ورته نه میلاویږي او د کومو خلکو چې صرف لوڼه وي دوی ته رزق نه میلاویږي او د کوم چې په لارو کوڅو کې ګرځي چې هېڅوک یې نشته ولې دوی ته رزق نه میلاویږي دوی ته هم رزق میلاویږي رزق خو صرف دې پورې نه دی تړلی شوی چې زوی به تا ته رزق راوړي صحیح ده پلار دا قسمه سوچ کولی شي چې یاره الله به د لاسه مونږ موږ ته اسانتیا جوړوي صحیح ده دا خبره کې څه شک نشته خو دومره انسان دنیا ته متوجه شي چې هغه بچي ته دین ونه ښایي دا بیا غلطه طریقه ده امام نووي رحمه الله څه ناشنا برکت الله له ده په ژوند کې اچولی و ناشنا برکت امام ذهبي رحمه الله ده وباركوي الشيخ الامام القدوه الحافظ الزاهد العابد الفقيه المجتهد الرباني شيخ الاسلام تمر القابات ولا شكر كي امام ولا وركي وش ده القابات مزكي امام دل القابات وركي لا مزكي امام ابن كثير رحمه الله الشيخ الامام العلامه الحافظ الفقيه او يدل الله لو علم وركله بلکه باز ویلی چې د سره چې کوم علم وو د په زمانه کې چا سره نه و فقها محدثین ته به سمه صدر اله دته به واپس کېدو شیخ الحفاظ د محدثینو شیخ د محدثینو امام تاسو به حیران شئ که یو خبره مې ته وکړه
دا دومره غټ انسان د دو عمر شپږ څلوېښت کاله و بس دا خبره به تاسو ذکر کوله دا دومره غټ انسان چې کم دی تاسو خو دومره صفات واورئ سړی چې ده به چې ده سل کاله عمر تیر کړی یا ده به کم سې کم اتیا کاله خو به یې تیر کړي که نه نه شپېته کاله خو به یې تیر کړي که نه سم خیال دی چې دومره غټې کارنامې کړي نه نه د ده عمر شپږ څلوېښت کاله و بس زم کدی سړي له الله اوږد ژوند ورکړی و چې څه به یې کول لکه صرف د ده کتابونو ته وګوره مشهور کتاب د ده مشهور کتاب رياض الصالحين نوم اوریدلې که نه د ده کتاب دی او دومره مخلص دی دا کتابونه مشهور دي ځکه علما دا وایي چې د کوم عالم کتاب په امت کې مشهور شي ډېر او هر ځای ته ورسي پوه شي چې د عالم دا کتاب ډېر په اخلاص سره لیکلی دی نو د ده هر کتاب مشهور دی لکه د کتاب رياض الصالحين ته وګوره ځه څومره مشهور د اربعون النووية څلوېښت حدیثونه اکثرو خلکو ته معلوم دي د صحیح مسلم شرحه یې کړې ده دا د مشهور کتابونه دي دغه شان المنهاج في الفقه د دې کتاب دی رياض الصالحين اذكارو کې کتاب لیکلی دی التنبيه التيسير الارشاد التحرير العمدة في صحيح التنبيه الإيضاح الإيجاز التبيان في آداب حملة القرآن ده سي بخاري شرح كده ده وفات شو ده سنن أبي داود با شرح كده ده وفات شو غير پورا نكلا حديث الأعمال والنيات فدي باب مسلي كل كده ده شان سلي كلي كده بيو عنوان بني التهذيب للأسماء واللغات طبقات الفقهاء او نور داسې ډېر کتابونه نو انسان ورته حیران شي په دې لږ عمر کې دې دومره لیکل کړي دي نو دا محنت او کوشش و دا کوم ځوانان چې موږ سره دلته ناست دي او یا دا بیان اوري او یېني نو هغوی ته زه دا یم چې دا زموږ ټولو دپاره د سوچ مقام دی زموږ ټولو دپاره سوچ مقام دی شپږ څلوېښت کاله عمر څه عمر دی هېڅ عمر نه دی او دغه صرف دا علم یو شپږ څلوېښت کاله عمر تر خوره رسولی نه دقه ځیکې خوره و خو د اول نه شروع کړې ده کنه د ما ته ورته وایي چې لس کاله د عمر په درسونو کې به د علماو سره ناست و لس کاله عمر کې د قرآن یاد کړی لس کاله عمر کې د حدیثو غرل کتابونه یاد کړي د محدثینو سره به ناست و ځکه الله دې مقام ته ورسوو چې څوک محنت وکړي الله یې دغه ځای ته رسوي او علما مړه شي او تذکره باقي پاتیش بچین زیتا سوز دنیا بچین با ذکر کم تا سوی پی جنیم زیم نا پی جنیم پاکی خمالدار خلکو خچ اقبل زمانه کیو دب دبی و روح بوالو و سو کده سر یاده اینه او دا علیم چی دنن تقریبا تسو کال مخ که وفات شویره او اسی منگ داری تذکیره کهو او اسی منگ داری خصیفاتو بینو او اسم داغی کتابونه شتی وسم هغه ژوندی دی د خلکو په زړونو کې ژوندی دی تذکره ژوندی ده کنه نور هغه په خاورو کې پروت دی نو ځکه چې کله د دین سره دې تعلق وساتو الله به ستا تذکره اوچته کړي ستا تذکره به همیشه کړي یو ډاکټر دی ښه ډاکټر دی چې مړ شو مړ شو انجینیر دی ښه انجینیر دی مړ شو مړ شو ساینسدان دی ښه ساینسدان دی چې مړ شو دی مړ شو مالدار دی عرب پتی دے کروڑ پتی دے لگ پتی دے خلق وقت کینی پاسی خان سے با پلانے سے با کتا سے با برا سے دا ٹوری خبری روانی اسی چی دے جواندے چی خور ہوئی کی خور سے ختم شو خواہ علم اچی کل خور کم کی دا غد تذکر باقی پاتی شی دا غنی کینی بیام روانی دا غد بیانات دا غد کتابونا دا غد لیکل دا غد درسونا دا غد چی هر سری دا غد فائدہ بیام روانی غد سلسلہ ودریگی نا نو ذکر دین سر تعلق ساتی اللہ بستاسو تذکیر نختمی ستاسو تذکیر با اللہ جوندہ ہی پاتی کی وجہ دا دا چی ہمیشہ پاتی کی دون کے کم یو دین دے دا اللہ دا دین دے اسلام دا ہمیشہ پاتی کی دون کے دے قیامت پورے بدا دینی اسلام نو کم سڑے چیر دی دین سر تعلق ساتی او دا دی دا پارا محنتو کی و کوششو کی اللہ دا تذکیرم پاتی کی بے خلق دے تذکیرہ کی امام نووی رحمہ اللہ ہم پا دقا نوا کلی کی بے وفات شئے دے لرجب میاشو سلی رشتم تاریخو
او شبك سو شبك او يا كالو شبك سو شبك او يا بيدا شيء كم كال كيري شبك سو يو ديرش شبك سو شبك او يا كي وفات شوية سمر عمر شو ها شبك سلوية تقريبا شبك سلوية شو يا مكمل كري بينزل سلوية تو شبك سلوية كي هو او کله چې دمشق د علاقو کې پته ولګېده چې امام نووي رحم الله وفات شوی دی نو هغه تاریخي ورځ تاریخ لیکلی د علما چې د ده په جنازه کې په لکو بزرګو خلک راغلي دي ځکه امام احمد بن حنبل رحمه الله وي د جنازې په ورځ به زموږ پته لګي اهل بدعو ته دا ویلي وي د جنازې په ورځ به پته لګي بیا وي راشویني که تاسو خو به جنازې لیدلي د علماو جنازې څنګه لیدلي دي که نه لیدلي د دنیا داسې ډکوي او د بادشاهانو جنازې م وګورئ د مالدارانو جنازې م وګورئ او دنیاوي سبقونه چې ډېر وري د هغوی جنازې م وګورئ او بیا د علماو او د دې ملنګانو جنازې م وګورئ چې څنګه یې په جنازه کې رش او رش د عامو خلکو نه وي هغه رش هم د الله والو خلکو وي سفارش له خلک راغلي هغه هم دینداره خلک راغلي نو دا دے امام نووی رحمه اللہ ما دا دے سیرت مختصر ذکر کو مختصر میں ذکر کو دا کم کتاب چی منگوائیو اربعون النووی ہے دا دی دیر شروحات تی دیر علماء دا شرح کڑے ہم دے لکہ امام ابن رجب رحمه اللہ طولنا کلی شرح آگے کڑے دا امام ابن دقیق العید امام نجم الدین الطوفی الحنبلی امام ابن حجر الہیتمی وسنوع لموكي الشيخ ابن عثيمين ولا سمح كل شرح كريدة أو الشيخ صالح آل الشيخ الشيخ عبد المحسن الزامل أو داس نور دير علماء ولا شرح كريدة دير قيمة كتابتي وخ من سر لك باتي دي أقول سمرة خبري من شرح كولي شو أغبي شرحك لدينا مكيتي إمام نووي رحمه الله دا كتاب شروكي مقدمة بين كريدة مقدمة دا هر كتاب بابتداكي مؤلف خبركي وجب يعني جمع دا كتاب ولي لي كلالي سنگ لي كلالي دي تا مقدمة وليكي ودا هر كتاب باوليكي نو امام نووي رحمه الله مختصر يمسو كرخي مقدمة لي كلالي او بيدا غسلوي حديثونا شروع كلي دي جاغا باسل كي دي سو حديثونا دو سلوي او بيو سر ابن رجب سو لگو لي دي اتا نو پنزو سو تيرسو لي دي امام نووي رحمه الله وي الحمد لله رب العالمين نو كتابي شروق دا الله بحمد باند الحمد لله رب العالمين قلت دا فايدة دا كي كلا سرب شروق بسم الله باند كي بسم الله الرحمن الرحيم او بمحكي خبر شروشي نو دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم طريقوا خصوصا خطوني چې بیلې گل نو په ولې کې بسم الله الرحمن الرحيم ها سليمان عليه السلام چې خط لګل او بالقسط انه من سليمان وانه بسم الله الرحمن الرحيم پیغمبر صلى الله عليه وسلم چې د روم بچا ته خط لګل او صحیح بخاري سي مسلم کې روایت ته ابو سفيان رضي الله عنه من بیان کړم دي بسم الله الرحمن الرحيم من محمد عبد الله ورسوله إلى هرقل عظيم الروم نبولك بسم الله لكليت كلديسي كي تسرب دالله بحمد سر شوروك أو دا أكثر بخدبوك كي أكثر خدبي أكثر بحمد نشوروك أكثر كتابنا لكل كي أغب بسم الله بكي راجي أو خدبو بأولك أكثر سر راجي حمد رازی اللہ حمد و سنہ تاسو خدوی اوری دری کن علماء چی درسون شورو کے خدوی ان الحمد للہ نحمده و نستعین او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ او کل دیسی کے علماء چی بسم اللہ او دا اللہ حمد و سنہ دوان را جمع کی کل دوان را جمع کی بسم اللہ موی او حمد موی ولی وی زکی چی قرآن چی شورو شویده بسم الله الرحمن الرحيم بيكس كم آيات الحمد لله رب العالمين نو كل علماء سر بسم الله ذكرك
كلا الله ده حمد نشوره كي او كلا دوانا ذكر كي امام نووي رحمه الله شروه سنة كده ده حمد نوكرا الحمد لله رب العالمين قيوم السماوات والأراضين أغلى شد أزمك واسمانون أغلى تنكريد مدبر الخلائق أجمعين ده طول مخلوقاته نظام أغلى تدبير كون كده وي ده أغلى حمد ويموي السماوات والأراضين زمك واسمانونا نجمع راولي ده أراضين دير زمكو توي نودينا ده خبر يادكي سنجي أسمانونا ودي ندغشان زمكي مودي الله الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهن سورة الطلاق كان لاوي وما هو أسمانونا بيدا كريد أو دقشان زمكي يعني وزمكي أو حديث كده رزي إمام بخاري راولي من ظلم قيد شبر من الأرض تشاتش يولش زمكا لتشان ظلمان واغست يولش زمكا أو ده حديث تعالى خلقه ده بارادير أهم دي كمو چه ده خوين دو برخي نيولي دي أو زنانو تا ميراس كي حق نوركي وداغوية ده زمكي نيولي داغوية جيدادوني نيولي دي ووري ده حديث پیغمبر صلى الله عليه وسلم ويشاتش يولش زمكا واغست ظلمان طوقه من سبع أراضين الله بوتر قيامت بوله ده وان زمكي غاڑي تواجي پا جهنم كي وان زمكي وله ده غاڑي تبرتي و پا جهنم كي بي نو دينم ده ثابت شو چه زمكي سو دي زمكي و دي باعث الرسل ده آغا الله حمد ويوهما چه پیغمبراني رالي گري دي الرسل ده ده رسول جمع ده او رسول استعزیتا ہوئی پیغام رسول کیتا نو دا فائدہ یادے کئی یوی رسول او بلی نبی پا دیکی فرق سرے ما بین کڑے مباز در رسول بارک اللہ فیک فرقو ندیر دی علماء بین کڑی دی رسول او نبی کی سب فرق تے خوکم فرق چه واضح کاری زمان بخبر زنی ظلم اتمین ده و بعض علماء ولا ترجیح ور کرده وی واضح فرق داده اگه داده نبی اگه چه تولی کی چه اگه ده اگه تم وحی کی خود تیرشیوی پیغمبر اگه شریعت او داگه اگه کتاب چه کم اگه ترالی گره مکه بیانه او رسول سوک ده اگه چه اگه تنوی شریعت راش لیکن اس زمان کا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نوے شریعت وطرہ گلے او دغشان عیسیٰ علیہ السلام رسول لے موسیٰ علیہ السلام او دیسے نور دیر نو ہر رسول نبی دے او ہر نبی رسول ندے سوکو بھی ماں پوکی ہر نبی ہر رسول نبی دے او هر نبی رسول نده ها تاریخ سن نا توحید در تکه که دی بزیدی بل تکه ویلی او وحی و تم کی آغاغ شریعت بینی دا آغاغ کتاب بینی نو هر رسول نبی ده او هر نبی رسول نده دا فائده يدك نويت باعث الرسل صلواته وسلامه عليهم درود ويلة دا پیغمبران باني إلى المكلفين لهدايتهم دا پیغمبراني چاتل علی گلی دي مكلفين تا مكلف هر بالغ و عقل تا ولكي او پا دي کی انسانان و پیریان طول داخل تي انسانان و پیریان پا کی طول داخل دی مطلب دی چینا پیغمبران را لگلی دی انسانان و پیریانو تا او پا دو کی چکم مکلفین دی اگوی تر لگلی دی دولی را لگلی لہدایتهم دا ہدایت پر را لگلی و بیان شرائع الدین دا پیغمبران وی دا دی دا پر دا آگا اللہ حمد ویمچ پیغمبران را لگلی دی دا دین دا واضح کولو دا پارا
بالدلائل القطعية وواضحات البراهين أو دي بيغمبران لبياء الله وزيها معجزي وركلي دي وزيها الدلائل ولو ركلي دي تقلق دين بيانك. أحمده على جميع نعمه دا الله حمد ويما شكر دا كوما دا غد نعمتون دلاسة الله ما لنعمتون لركلي دي نو دا مسلمان شال دي چی دے با دے با سکی دے با دن نعمتون شکر ادا کئی بے امام نووی رحمه اللہ وی واسألوه المزید من فضله و کرمه او دا اللہ نورم دا غاغ فضل و کرم غالا ما یعنی اللہ را نعمتون لیر را کری دی و نورم دا اللہ نغالا نورم دا اللہ نغالا او سوک دا اللہ پا نعمتون باندی موڑ شوید دا اللہ پا فضل باندی سوک موڑ شوید نزك طريقي ازدكا سنگه لك الحمد لله دالله نعمتونني بشمار ونورم دالله نوار وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ديزكي قرأ التوحيد قوي وركلي ده الواحد القهار أغلات يود زور ورده الكريم عزتمن دے سخی دے الغفار دیر بخانہ کون کے دے و اشہدو او زگوئی ورکوم دے خبری ان سیدنا چی زمانگا سردار محمد عبده و رسوله محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ بندہ و دا اللہ رسول دے و حبیبه و خلیله او دا اللہ تا محبوبو او دا اللہ ملگرے ہو حدیث کی رجی بسیح حدیث کی رسی مسلم کیشتی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ولیکن صاحبکم خلیل اللہ استاسو دا ملگرے چی دے ہوئی استاسو ملگرے سو کیا دے زانی آدے استاسو دا ملگرے گرے دا اللہ خاص ملگرے دے افضل المخلوقین و مخلوق کی غرے انسان دا دے المکرم بالقرآن العزیز اللہ علیہ عزت دیسی ورکڑے دے چی قرآن و تنازیل کڑے دے المعجزة المستمرة على تعاقب السنين ديسي معجزة ولا الله وركلي دا جا غدا ميشة دا پارا پاتي معجزة دا هر پیغمبر الله معجزي وركلي دي كن نو زمان پیغمبر صلى الله عليه وسلم الله معجزي وركلي دي خلو يا معجزة وتصور كلي دا غدا قرآن دي دا لو يا معجزة دا وبالسنن المستنيرة للمسترشدين او اللہ سبحانہ وتعالی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تدیسی خبری خولی دی کسوک ہدایت لٹول واری نو باغ خبرو کی لٹولیش المخصوص بی جوامع الکلم آغا پیغمبر چا اللہ علیہ جوامع الکلم ورکڑی دی جوامع الکلم ستا ہوئی لنڈے و گنڈے خبری پر لگو خبرو کی دیری معنی پرتی و سماحت الدین دیسی دین والا اللہ ورکڑے دے چاہاں آسان دے اگر دین کی آسان تیا دا صلوات اللہ و سلامہ علی درود و سلامی ویلے دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بانے وعلى سائر النبیین والمرسلین بے بطول پیغمبرانو باندی ویلے دے وآل کل و سائر الصالحین اور دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا آل و پا اہل ام ویلے دے پا آل و پا اہل کی بنو حاشم او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بی بیانی دا طولی بکی داخلی شو و سائر الصالحین او پا طول و نیکان و خلق و بانی سلامتی آویلی دا دا غیر بعد بیوی اما بعد اما بعد بانی بخبر ودرو او انشاءاللہ پر روان درس کی با بیداوی چی دا اما بعد نباد امام نووی رحمه اللہ سویلی دی دا کتابی ولی رجم کرد او بیا باقی سلوی خدیسون شروع کو دیر مفید کتاب دے او طولت نصیحت دے چلی دی درسون احتمامو که انشاءاللہ اللہ با دیر خیر دے تدرکی دنیا کی مواخرت کی او پا دیر مسئلو با پوش تاکہ چی منگ دوئی چی دا دین دا کتاب کی چی کم دا سلوی حدیثونی دا دین بنیادی مسائل پا کرا کری دیر خوندور حدیثونی او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم طولی خبر خوندوری دی او بطول خبرو کی مزدہ اللہ دی من پوہ کی بدین باندی هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم على نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین.